اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جبا دی او دا د یوټیوب ارننګ کورس ویډیو نمبر 3 دا په دې ویډیو کې به تاسو ته ښایم چې تاسو په یوټیوب کې آرټ پکچر څنګه اډ کوئ او پروفایل پکچر به څنګه اډ کوئ څنګه چې دا پکچر دی ته وي پروفایل پکچر ورته هم وي او آیکن پکچر ورته هم وي آیکن پکچر هم د صحیح شو جي دا به تاسو څنګه اډ کوئ کو د دې نه مخکې تاسو سپورټ پښتون چینل نه سبسکرایب کړئ دا راته سبسکرایب کړئ او په کمپیوټر باندې او به تاسو یوټیوب چینل څنګه جوړوئ د هغې باره کې هم دې کې ویډیوګانې شته دي او که نه تاسو لا د ایډیټینګ چل نه درځي په کمپیوټر باندې نو پلیمورا باندې ما د ایډیټینګ کورس ته روان کړی د فوټوشاپ کورس پکې هم شته دی او د یوټیوب ارننګ کورس په دې کې هم شته دی ملګرو په دې ویډیو کې په تاسو زه ښایم چې تاسو به څنګه او پروفایل پکچر چې دی او اډ کوئ دا دلته کې تاسو راشئ کله خپل چینل ته راشئ نو تاسو په چینل کې دلته کې چې کوم دا او لیکل شوی دلته کې چې کوم آرټ پکچر چې دی به څنګه اډ کوئ دلته کې به پکچر څنګه اډ کوئ دلته کې چې دلته وي آرټ پکچر دلته کې به دا پکچر څنګه اډ کوئ صحیح شو جي نو د دې طریقه به ته ښایم نو د دې لپاره چې دی لومړی ضروري دی چې تاسو به خپل کروم ته لاړ شئ چې په کوم کې موږ چینل جوړ کړی یا کروم جیمیل او دا کروم شو یا یو سی براوزر شو چاري تاسو استعمالوي خو زه به تاسو ته چې ګوګل کروم تاسو استعمال کړئ دا ټول نه ښه دی په اسانه طریقې سره پکې کار کیږي دلته کې زه ورکوم او یوټیوب ورکوم چې کله دلته کې یوټیوب زه کولاوخم ځکه چې موږ دغه پکچر دغه ته چینج کوو نه چینج کیږي دلته کې تاسو کله په دې کلیک کې نو تاسو ته به داسې انټرفیس کولی شو تاسو په دلته کې په دې کروم کې په دې درې ډاټ باندې کلیک کې او دلته به راشئ په دې باندې به کلیک کې صحیح شو جي دلته کې به تاسو کلیک کې چې کله په دې کلیک کې نو دا به کمپیوټر موډ ته وړي ډیسکټاپ موډ چې ورته کوم وایي کوم چې په کمپیوټر باندې موږ هر څه کوو دا به هغې موډ ته وړي صحیح شو نو په دغه نه چې دی د هغه اپلیکیشن چې کوم دا یو دی د دې موبایل دا یوټیوب دا د دې نه دا نه چینج کیږي دلته کې تاسو ډېر دغه وکړئ چینج کیږي ډېر دغه کیږي مطلب د دې نه دی اپشن هغوی نه دی ورکړی چې دې نه ته چینج کړه دا به د کروم نه چینج کړي نو زه خو تاسو ته په موبایل باندې دا د کورس ښایم چې کمپیوټر پکې استعمال نه شي صحیح شو جي د هغې دپاره به تاسو دلته کې به کروم کې لاړ شئ او دلته کې به کروم کې دلته ولیکئ چې کوم په دې باندې دا درې ډاټ دي په دې چې کله کلیک کړئ تاسو دلته کې به ډیسکټاپ موډ باندې کلیک کړئ دلته کې په ډیسکټاپ موډ چې کله تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته به دغه شانته کې د کمپیوټر سټایل کې چې دی نو دغه کولی شي دا براوزر کولی شي نو دې کې به تاسو دلته چې کله په یوټیوب کلیک کې دلته کې تا تپوس کوي چې ته په څه باندې کلیک کې او په کروم کې دا یوټیوب کولاوي او که نه په ګودا کې په یوټیوب کې کولاوي نو بعد ټیم کې موږ دلته دا کلیک کړي او آلویز وي نو چې کله موږ په دې باندې موږ کلیک کړو دلته کې ډایرکټ راکولاویږي دلته کې راځي بیا چې کله موږ دلته کوشش کوو چې زه دا کول وکړم نو د دې په وجه چې دی زه کلیک کوم واپس دلته کې راځم دا ډېرې زیاته مسالې دلته کې ملګرو ته ډېره مسله راځي دوی نه شي کولی دلته کې نو دې لپاره چې دې طریقه ته زه ښایم زما خپله طریقه ده او زه هم په دې طریقه باندې کوم بعضې ټایم کې چې کله ماته مسله راشي تاسو به لاړ شئ د موبایل خپل موبایل سیټینګ ته چې کله سیټینګ ته تاسو لاړ شئ دلته کې به تاسو موبایل اپلیکیشن به تاسو دلته کې ښکاره شي دلته کې موبایل اپلیکیشن یا اپس منیجمنټ په دې باندې به تاسو کلیک کې چې کله په دې باندې کلیک کې دلته کې به لاندې راشي یوټیوب دلته کې یوټیوب اپلیکیشن دلته کې ستاسو پرتي صحیح شو چې کله د یوټیوب اپلیکیشن پرتي دلته کې به تاسو دا ډیسیبل کې دلته کې به سي دلته کې چې کوم دوه راغلي دي او یو فورس سټاپ دی دلته کې لیکلي ډیسیبل نو تاسو به دا څه کې دا به تاسو ډیسیبل کې چې ډیسیبل کې نو ستاسو د موبایل نه چې دی دا یوټیوب به غیب شي صحیح شو جي چې کوم یوټیوب هغه د موبایل نه به ستاسو ختم شي تاسو کتی شئ یوټیوب غیب شو نو چې کله زه په دې باندې کلیک کوم نو دا به ډایرکټ په دې براوزر کې کولاویږي اوس په دې کلیک کوم نو دا ډایرکټ په دې براوزر کې کولاویږي تاسو کتی شئ ډېر په اسان طریقه باندې د دغه مسلې نه چې کوم دی تاسو په دې طریقه باندې خلاصولی شئ دلته کې چې کله ما خپل اکاونټ کولو کو نو دلته تاسو په دې ګوټ کې کتی شئ دلته کې زما اکاونټ دی نو زه په دې کلیک کوم چې په دې کلیک کوم دلته کې به ماته دا اپشن کولی شي نو په دې کې به زه دا سویچ اکاونټ چې دی په دې زه کلیک کوم سویچ اکاونټ کې چې دی په دغه باندې تاسو کلیک کې صحیح شو جي یو منټ صحیح شو چې دلته کې به زه واپس دلته کې
په دې خیر بعضې ټیم کې چې کله دا تاسو ورکوټ کې ډېره مسله کې چې ډیسکټاپ بوټ ته ووړي نو دلته کې به تاسو په سویچ اکاونټ باندې کلیک کړئ چې کوم دی اکاونټ دی سویچ په دې به کلیک کړئ چې کله په دې باندې کلیک کړئ نو دلته کې به ستاسو اکاونټ چې دی هغه به بدل شي بدلو مې زه یم چې زه بدل کړم دلته کې تاسو کتی شئ او دلته کې ماته زما هغه اکاونټونه کولو شو تاسو کتی شئ دلته کې نو زه اوپن برین بکس باندې کلیک کوم چې دغه زه کولو کوم په دې باندې زه کلیک کوم دا صحیح شو ښه جي ما چې څنګه په دې باندې کلیک کړه دلته کې تاسو کتی شئ یا زه په دې کلیک کوم تاسو دلته کتی شئ دلته کې اوپن برین بکس والا کولو شو په دې چې کله زه کلیک کوم تاسو ته دوباره زه ښیم دلته کې به تاسو خپل اکاونټ ته راشئ صحیح شو جي نو یور چینل ته په یور چینل باندې تاسو کلیک کړئ دلته به تاسو خپل چینل ته راشئ نو د دې ځای نه چې دی به تاسو خپل تصویران چې کوم دی د اوپن برین بکس چې کوم آرټ فکچر دغه چینج کولی شئ ورپسې چې کوم دا ټول لک دی د دې دا کوم ډیزاین دی دا تاسو چې دی ټول داسې بدلولی شئ دا ټول ډیزاین چې کوم تاسو کولی شئ نو ملګرو دا ویډیو ډېر اوږدېږي نو میلاویږو بله ویډیو کې د الله په امان